प्लीज माला नंबर रहा प्लीज माला नंबर रहा प्लीज माला नंबर रहा चुवरे कमियो पपिराइयो पपिराइयो तू तो कुरान वाला ए कुरान खेजल आजल तेजा टोरे मुफ्त है कि मारे को वही वही रेडलार पुत्र दे रेडलार रेडलार ता युवा का वही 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 वधरेगा वधरेगा रुखुला यू रुखुला ता वका खुदाई कर दो रुखुला ता یو محمد تا یو رخلا آی لوف یو رخلا آی لوف یو رخلا نرا چه کو و کی نرا پد تو ور بنا بسان ک چه نرا مرمر ک چون دی نرا مرا لو خلا لا سالمانو و در گ خدا میرا بون دای پر بو دایا خما مت سر سی سی یو ما ای و کی ولا پد ڈبل کی چیو پنش وین کو پے زوا کا و تا ولا دل بریا یو ما ای ک دی سراوی حالات کر کی چن سوا زما گفتران را ویخ شول بغیرت کرال وسی ورطا ٹینگا گا مدر والا گا مدر والا کدا بیچ ماو بیلو ٹولو گفترانو تا کنزلی کم بیا تختم لائف بندو مگر یہ نا جو وکی کنا چی دا گخپلو گفترانو تا ایکی گدی مستا دا سی چی چی دا نم گفتر تا کنزلی کم بیا تختم یا خلکا پر وردگار تراخ اومو که دا خیری واقع که ملگاری یو چویر لسان یه پتی دی غا بوستر مستر چاتر نشتا یو بوز موز لگی گی ملگاری بوز موز دای سنایب نمانم ملگاری سنایب سنایب نو سنایب نا نشتا بو نشتا دومر نمتو لویل کام Thank you, Enzo. Punishment doa ka. Wala ka bilkul e ditawa kam best of three day. Pumud ya best of three kalai day. Tu ge ma best of three day. Ala? Mele ala. Visti chan ne best of three kudo. Kuwar di nahi gana kha. Eh. Kuwar di nahi gana. Cha khudar pasiya si da gakade de. Wala ka ner siya lai vi. Na me wala ka gakade vi. Khutua khad e khudai der zwen chi. Zun surab de pusharai parai kade vi. زکا چه دا پیک ویتا ہوای پو پیک که ساخت و شاوک شی نتا تی خبرو که ما دا سو برا ٹیم زی لائف رازم ستاسو پا مخ کی نشا کوم ستاسو پا مخ کی دا زن نکو زوم سایی شو بیا بی غم او دکی زدہ کارون نکوم خدای دو واسطا چه خدای وینا ستا کنی نرا تام کشی نا کرات کرات بخام خواب ستی چه دا دی یوره وکلو آقا چه وکی دا چا دا جور سیالا زما بکی نشت مخت دیا دات نه دکې جوړ شو اے دلته یو کس دی هغه وی خلیل نه لري دشتیا خلیل ما ته خو له ویډیو کال وای زین لره تمرا و تو بده تا لای وی وای خلیل له خلې ویډیو غانی والا ګیدا باندې مو والا کی زمانے مچ زب زنگ دیتا وای ہم چیر پر دی کال دا مس کو خیل خو تیا خو بیا ودی وی نا مو ترا پی اپ بل ترا پی تو خد خدای غلط ای غدی یو غاب تن وای زندگی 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 گائز ٹول ڈبل ٹیپ تیز گئی خا گولان راہول ہے ڈبل لاسی گدا منے ودر گئی منا ڈاک ڈبا سی ہائے زندگی ما گانا ویلا زندگی آگا دلتا پرشتیا زندگی رالا تینک یو زندگی گلوان خوب میں وطخلو مگر ڈبل ٹیپ دیسا کئی لائک دیس رسے تے کربا والا گیدہ مانے متعی بھی گیا احمد اچیاڈو یوانا والی کسان دو کی دا منی متی بی گانا ویس خا غا سپورت شوئی دا منی کانا ویس بی گا خو کسان دو طول دولا زر شوئی دا منی کانا چه بعد میکنو نارا میزون سا ہوئی چه آها دا دوم را غپا وال کرام با غا پا طول آسیا باس لڑای گی دا منی سرا خجی رئیس ویلکم ویس چه خالی دا سو وشی کانا چه لازر وشی نارا باس ای نارا بیا بندوام اپسی Guys, triple! Gila manis! Gila manis! Wag gila manis!
وایا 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 زه وا جنوی وا خبره تکم گیبتر ته بی واسه پر د زر لمبار نه ور کوي دا یو د سره ولا رسیدو و که سن وا ګلو زه ته یو خبره وکم خلیلا زه ته یو خبره وکم زه اچاله نمبر دومره په اسانه نه ورکوم خو زما چې بس یو انسان را ته ګران کاغه گیفټر یو کنه زه نه ګورم دې کې د سیډیر ناشتي چې ماته د نن ورځې پوری یو ګلم نه دی راوښته زما نمبر به ور سره گیفټر سره غنه یو دا بو سره به ښه یو ګوا زه گیفټر له نمبر دومره په اسانه نه ورکوم زه اسې چې زما ملګری په ما ګران شي زه ور نمبر ورکوم مړه دا خوند نه کوي گیفټر له چې نمبر ورکړي ملګری چې د ټریپل کې پلو وکي 5000 خاله یاسین ګوړه نشته دا سه نوې تری ژوند کای ملګری چې بده ټریپل کې پلو وکي ټریپل ګایز ټریپل ټریپل ګلوز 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 ټینک یو ویری مچ थैंक यू सो मच ټولو نه مننه قربان دا ودا ټینک یو ملګری چا سا بستر نه شتا دا چې شوال دای څو دا بیا غزابې ته کې نستو یو غام خو نه وي یو غام ورک شي به بل غامر په دې څو تریو کنه یو مې وګټو دا مې وګټو پنیشمنت به وشي تا خدای نه بخیر ونه Снайп, малгари, снайп, окей, без чотирина, и снайп, окей! Отсади си там, от така гей, стем де зан ми, гъдда, туба стапела за, ага на към данс на към. Панишмент, ока. Панишмент, хара. ستان اولی پنیشمنٹ دے سرکنڈائی وارا وستا دویم پنیشمنٹ دے چھے بیک سیٹ اپو کستا دریم پنیشمنٹ دے چھے پی وقت پاول رہی گا صحیح دو پی واب خواب ودا رہ گام خو دیر نشان دیری دے خیمی تم غدی تبا دی خبار دے وی دا دے واجی ما چی دے تو سرم سر شوائی دا چی دبل رات لو پوری ود رہی گا دبل رات لو پوری ود رہی گا گاز دبل ٹیپ په وا خبره تا واکان کې دا منه چې د تو سره مې سر شوې د په سار دوم را شامپو تا لا کم کدا میته چې دا کې دا منه کنه منه نر دا سار ورې سی هم دا سه خرچ خچای خې غوڅو وا کو یو غا خدای دې وای ټول سار وختون مې په تال کړو نه خبره دا ټول سار وختون مې تال کړ دا ورته دې سکای لاسا خواکا واہ دارے ویلے چتوا ویر دے ویر لگے والے ہو ما کلا اخوار کڑے ہو اخوا کلا گائز ڈبل ٹیپ دیس گئی گلے منی خالی نی نا لاری نا لاری اس میں دو وکیل پشار خکارا کڑے مکہ وائی ویر کا سنیو اگوال گائز ڈبل ٹیپ گائز ٹرپل دے ہا اولا انتظار چا وکلا دای نه دای نه پنیشمنت نه څه فائدہ ته دی سو پنی ولی څه فائدہ دی پنیشمنت نه صحیح ته دغه دی دولې ټریپل کې ملګری ټریپل کې دبل خور غلای ته ته دغه څه چا څه دی راولای ام ملګری ټریپل کې 5000 دربان دی رانو بل پنیشمنت هم دربان دی رانو ځان ورته ریډی کا خلیل وقتی میں چی آگا نوک مات چھو ہے نوک دو وقتی مات چھو رو خلاک والا تریپل کے نشتا تک داود شاہ تینکی ویری مات ملگاری تریپل کے تریپل گاز ٹول نظر اٹبل ٹیم کو کئی گاز تریپل کے یار
ریپال کې وا خلکو لکه ته خلک به خار ته شول مته پاته ولګي د امره کې ورا یو نیمه ابو یا سره وګوره پانی ګلاب در کو کچاره ورګله منی اګه احمد ار وښو بای بای امره کې ورا یو نیمه ریخي کې وته کوي د ټرکینه نه راشتات کوي دا د کې دې په ویګ دو مریضې نه غو په ویګ دل یارو سې سې دو ګایز یا سره ګلاب نشتا اریانو ګډ نایټ ټول ګیپټارون ولته د سره نوستي په پاره دی ګلاب ا دې ټیر ډان کې نا وګیلا منه دا چې شوال نشته چې ملګری دا 5000 چې په پلی کې بس ګلاب سکیر 5000 پوره کوي خالد ګلاب سکیر پڼ هم دې سي خالد راول دا 2500 راول خلیل نت مې بیا پس لو کې دوش ما میټ کوا خطاب دې ګره بلګره دې پری دې ما میټ کوا دا بل دا خلص کا په غنه میټ نه خطاب بل وخت به دا نه من غلط کې من نه کې دا وڅات ثانک یو انتظار ولا چې تپ کړی مطلب پای تا ګیلا ما نه وا ګیلا ما نه ها مې یو د غټ سره مې یو ګیمټر دای سي دوی څو وخت په هغه کې دای څنګه مېږي په تانګ هغه کې دای ځکه دای چې کله بو دای ته وځي به بزته وان چې هغه دا ګیمټر وایي چې ډوړه یو ډانس وکای ساتي جګ شو نه دی کې دوی ورته یای ګایز نار پکای شو یار 5000 پوره کړی ته پیرا کوي جګې کو ډوډا ډانس کو سئ دو نا نا دلتا منځو نو ټیم دې سار دې زو ډانس نو ته او زو دا ټیم ډانس سیوانکس ویلکم برو آی لوف سیوانکس ملګری ټول دا ملګری یو ډانس یار زو په سالي ګل ګلګ سنایپ غنه کی سپورټ نشتا سیوانکس حالت خراب یار سیوانکس په چې وکی کنه هاي سیوانکس تا چې لیک مله وی هاي ورا کا بل چا تکیا دغه 5000 نو نیم پنیشمنت وکا کنه هاي نن وعلیکم سلام نو نیم پنیشمنت چی شي تا وکم نیمه سر ګونډای واړه مچ کوند بګې کم خلړو ټول دا ورته دې سکه ملګریو آ وریانه نیم دی وګی کنا آ موس کوم تبر نوی آیا وای نیم پنیشمنت دی اگې نیم پنیشمنت نشتا چې یو ری وی بیا پیرا دا اے اے خور یې 5000 دی درې ګمای وای آ ګای څور په شری کله کې گیفتینګ وګې چې ګلاب در یار افغان سو ګم یار ورته خلیل نه لري خلیل دلته یو دی خالد افغان نوم یې دی وای دي ته وای چې تاین نه لري مړه ما لیدلې لري لري دی دلای دی می دي سره دي ځان دي دي سره په دانه منا پلان شایې سره راځي ملګری خپل اس خپل غزر وړي کې څه ځکه خپل په پارکینګ کې واده بل ته څه ځکه ملګری کړ یا خلیل خدای دې تباہ برباد کړي قمر سره پک سړی کنا نه خو کلا کلا خو چې تای مو سه پات کې زبای ته سه پات کا نو وسه غوې ول چې نه لري ما ول چې لري نو تاسو اوسه زه خالد استاد لا سه ها خالد خدای دې په مټي زخه زو شرم نا خو چې تای مو سه پات کې زما مجبورم چې تاسو سه پات وکم صدا دغه په کتاب نو استاد سي پد کوله تاسو ما سي پد ولې کو زما سي پد پک کو مهرباني تاسو سي پد نه مې توبه ده ته څنګه دا یو نه یار ګل ټول په شریکه باندې یو یو زړه راولې ډبل لاش یار دازل ته پتو نو سي سیکسي والا پنیشمنت کوم جی کو نه اٹه برابر اټه پنیشمنت بیا دای دی وته والا ځین چې ګیلا مانه
ملګری یونین دې سره په ګوبل کې تیر شو کنه کې روغلو دا کې ډبل را نغلو کنه واخ سې کې اځه کټکې بیا یې اځه کټکې بیا یې کو ای دو ولا ګیدا مړه دا ګیرا نغلو ګیدا ګایز ټول ګلان راولې ډبل ناش یار ګیدا مړه دا سې ورځ ورکا کې چې جیم ویډیو دې قسم نه دامه نه کنه یې مانه ګیم پلی کا دا ولې نه هونه پلی کیږي کټې کبیا یو کا دا وې دی ای دو لوانګه ویلکم لوانګه 5000 پینشمنت ده خدای دې غار مکه او کې دې انتظار وکړه چې ډبل لاشي مونږ ګور سمره خلیل خلیل مونږ دوی لا توانم نو ورکو مونږ چې ډبل لاشي 53 راشي کنه خبر را یاد شوی خبر را یاد شوی خلیل خلیل او یو خبر مې دی چې په سر تاویږي خو څنګه وکم خپل مې وای کا جان شرمې دې دله په دغه کې وای ته خندار دي ګایز ټول بشری کا ګلان راولې ډبل لاشي ایا وای چې ما فالو نه کینې مالو ګله منی جواب ناراضی لکه دی وشا خالي نه انسان شخه په ما باندې د وخت خبره وکړه بیا ګیپټر نه وینم یو غام خو نه بخورې د یوره خو باید 5000 ملګری پیراشي ټول د برته په سکای دا ځل چې ما د 5000 پوره شي کنه ما ته بیک سیټ اپ کې او صحیح د بیگ سیټ اپ ته تاسو ته مو ته 5000 پیراشي ته بیا بیا کې ته چې کوم پنیشمنت کوي شي زی تعالی در کوم چې کوم کوي شي هغه ته مال راکو ګایز راغلو ګایز دا ولا لا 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 دا کمنټ وای آی چې کیز اوبر نه بایګی لیکي ام دا یي آی چې کیز مې لډیټر لیک دای ز په زوی لوري ام چې شیار ارا و تا کا سونی ګور ملګری او چې پنیشمنت ورک بیک سیټ اپ کې نه نه در پیګم و تا کا سونو تا ګلون اورک مله خلیل نہ تپوس خائستہ ادکوم للو للو ورتکوم زنگ وای للو للو تا وای بیت خو بیا ولا شندره ګلون کاندي ملګری یو دوه خبره ور سره وکم دا بیا ودی دا سخ اثر دې جواب خبرو کې ګایز ډبل ګایز ټریپل کې څو څو جو ډبل کې 5000 په درته ډبل ټریپل نه دی ډبل کې اخ هي بیا لکه چې سکتار وغلو Thank you, USA. ملګری د ډبل کې ډبل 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 کې ملګری یو نشته چې ګایز ډبل ګایز ډبل ولای مو تر هغه ته څنګه نشته چې لګاوه تو خو خای دومره چې په ما پنیشمنت ثانک یو یو سه وخت چې په ما پنیشمنت دی کولی هغه دې رښوي څه مې ته تماب کړی زما دا کوتک یو دې راته نه دې معاف کړې بیسټ اف 3 وخا تا کوتک نه درته زما دا چپل د برته دې سکه نو ابر کې والا بچا یا 1000 پورا کوي چې 5000 پورا شي یار ګنتې سبه توکلو او تل بچا پتانګ کلا ايو کمنټ لیکل کړه ايو کمنټ لیکل وي خلیل ته وای چې کوست ما دا غلط غلط نه مينو خلا خدای دې غار کړه نه خو په غو خلا په پوت
پوسه پنځه خو وای دې دا منه یا الله تو دا قران ته درس هم اسلام اباد ته چوه مې نه ګرځا وی ګیدا منه کو ګوټ په ګوټ بون ګرځا وی نه را نه در پیګا بس ولا د سره ملاوي ګمراش خود بار سره ملاوي کې ملګری او دابا سو نايس عبد الله علیکم ملګری سنایپ لختی لعنت په ما باندې زه به 800 کم دی پنیشمنت لوګه ته شه والا چې 5000 کې مو چا څور لاس کام ول نه درته وکړو تو ته سوا کان دی مو څور لاس کې کامو د برټ دې څه کوي ملګری دې وای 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 اریانو نه کیسه پروگرام نکیم خان ټینکیو نکیم خان افغان آی لاب یو جار د شم وای کنا په دا حالات وای د لکه چې امریکا کې تازه کې تر شو ملګری مت پاته ولې کې د امریکا پونی وخو امریکا په وخو کې خپې کنا کې سو خپل امریکا والا د خدا کې مت پاته ولې کې دا چې د ټاټار دا سر جوړ کړای دا فائدو نه د امریکا والا د باید بچای دا ور 5000 پیرا کې نکیمه چې د لوال د باید په غو کې شي امر الله ولتم خلیل یو کس خلیل ورما یا دا په کله وای سبل رقم اے یو کس کومن کله وای سبل رقم خوند را کې دا بل رقم څنګه ای د بل رقم چا دا سه ولټا دی ته وړوي کنا ته سیا دی یا دی چوکې ته یا دی ډبل بیټ ته ور ودرې وی دی ته چې بل رقم خصلی په انګریزی کې انګریزی کې ویته چې فرانسی دوګي ګینه باندې یو مې را تر غدل وکم دا ایو د سرو دا ایو د سپینو دا یو د سرو دا یو د سپینو ګډه منه ولا مو چې زب یو سر دین دی تا خپل ما خو ته چې د سراي به خو نشته مشکل د بل ټپ دې سکای ما زره دا یو ګوت م چې د سرو دا یو د سپو ګډه منه دا څه نوي چې په څون دی اوی استغفر الله نه تو قران چې څه پر دې ودانه وکړای قران می تیری چول صفاب یا چل ویر کا سنی لا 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 محمد رسول الله چې ز خپل کور کې یک یوازې نه می میړشتا نه می بچی آشت اغه تعلق شای خانه نو وی لا دی نکی خدا سے آیا ملګری یو بل گل بس دبل کې نکیمه بچای دبل کې نکیم خانه